ډیر دی چې چلا ولګوي ملګری دی ډیری اور بوډا تبلیغ لزی خدای راستي ډیر کم خلق به چې الله او رسول سره ایمی نه کني چې الله او رسول سره ایمی نه وې نو دا تبلیغیان زمنګرونه دی خپکی ګم پی ډیر یری ګم ته ډیر یری ګو ته ول ډیر کم عقل دی دا حق خبر دومره پویږي نه خو په بده ډیر خپویږي کدی الله نه یری دی او الله سره ایمی نه وې نو چې چلا دی ولګول په کار دی چې قران ته کینی کنه چې لینا پس خو دی قران بس مستقل ویلې وې ځکه چې دا الله د مینی او دا الله د عشق لارې خو دی قران خود لیدي کتا تیا کله په تبلیغ کې ولګای نو زتانه دی وی پښتنه د جنت کومه د پولیسرات دی او تحقیق پښتنه د کوم تا ته پته ني خو ته په الله نه ایمان کړه په تبلیغی جماعت مېن جمعیت علماء اسلام سپاه صحابه پیپل نیشنل مسلم لیگ ایکس وائی زیڈ هر څوک چه ده پخپل جماعت مین ده اشاعت و توحید پخپل جماعت مین ده که جماعت ولی لس مسئلی خود لید بس هم لقا لس مسئلو باندی جنگو نکه ټول قرآن منل نشتا یاد و ساتا زمانگستاسو رب سرمین نشتا منګ ګورو چې د دنیا روخ کم طرف ته ملګری کم طرف کې ډیر دی عزت کم طرف کې ډیر دی نن سبا تبلیغ کې ډیر زیات مولا صاحب چې څنګه پاریخ شي اول کال ته لاړ شي څه د پاره مقبولی والله صرف مقبولیت د پاره زی والله وایم والله اسې نه وایم ډیر سوچ سمجھ کرے وایم جذباتی مولا نه یم والله د شهرت په بنیا پویږي چې بیا می څوک مولا توب نه مني چې دوی سره لاړ شي ملګری دی ډیر دی بیا چې هر څه کوي کاوه قانون دے اہل حدیث سارا ور سارا شا فاتحہ خلف الامام وایا نور دی چھ چکول بیا مزے کوا پنچ پیریانو سارا ور سارا شا دری چلور پینزم سالے اومانا نور دی چھ چخو خوی آغا کوا جماعت اسلامی جمعیت علماء اسلام پیپل نیشنل سارا ور سارا شا ووٹ دوی لور کوا او دو دوی رولز و دو روٹون خیال ساتا نور دی چھ خو خوی آغا کوا تبلیغیانو سارا ور سارا شا تبلیغ کشپگ نمبر نور ٹول تقاضی تبلیغ مزے مزے نور کوا چھ چکاوی کله دی چې کور کې وادوی لور باندې غټه پنده غستل غواړي ته چلې ته لاړ شه مشر زوی وته پوی کو چې خېډېرې پیسې پی والله چې راشي څوک د ته ووایي چې یره جي تر ټول عمر تبلیغونو کې ګرځي په لور خو دې ډېر نه زه چلې ته تللی وم زمونږ لکانو نو ته تللی ولې دې دپاره تللی